بسم الله الرحمن الرحيم خذوه نسید لرا فاتلوه راکا گید لرا الى سواء الجحیم مینز جهنم تا ثم صبوا فوق راسی بیا واچوی د پاس سر د من عذاب الحمیم د عذاب د ګرمو بونا ذق اسکا انک انت العزیز الکریم یقینا توی زورور کریم شریف ان هذا یقینا دا ما غسدی کنتم چې وای تاسو به پاغی سرا تمترون شکون کی ان المتقین یقینا متقیان فی مقام امین ویبا پزایونو دامن کے وی جنات و عیون پجنتونو کی او پچینو کی یلبسونا غندی با من سندسن د نرو ریحمنا و استبرقن او د غټو ریحمنا متقابلین مخامخ پوی یو بلتام کذالک هم دکرنگی وزوجناهم او جوړه وکړمږه دی سرا بحور عین اغټو سترګو والا یدعونا فیها را بلی بادی پدی کې بکل فاکهة دار یو میوینا آمینین پامن سرام لا یذوقونا نبسکی فیها الموتا پدی کې مرگ الا الموتة الاولى مگر مرگ رنبنے ووقاهم عذاب الجحیم او بساتی دی لرا دا عذاب د جہنمنا فضلا دا وروال دی من ربکا دا طرف در ربستانا ذالک هو الفوز العظیم دا دا کامیابی لویا فإنما یسرناه بلسانکا یقینا منگا آسان کړی دی قرآن لره په جبستا لعلهم یتذکرون دی دپاره چې دی پند واخلي فارتقب انتظار کوا انهم مرتقبون یقینا دی د انتظار کوونکو نام